रहमानिरहीम तेरा और अजमंगा स्टाइल ग्रुप की कार कर रहा होगा ना पता है कि उसमें मसला नहीं चला जाता कि ना नेक्स्ट मुझसे आज से कम जमंगा टॉपिक दे अगर सेल ग्रुप दे मुझसे दैट टोल ग्रुप दे कि ना सेल सही शो और देख के मुझसे रोल ने कमी ऑप्शन दे आंसर सही शो लगा या कॉलम इंसर्ट कॉल या सेल इंसर्ट कॉल के ना नमंग बस को दामो के मेसवर्ड के हम वैल्यू कई मेसवर्ड तो सही याद के लेके ना तो तो पिक्सेल के मतलब 80% होता सो 80 ने बल्कि 90% बा पिक्सेल पूरे के कई मेसवर्ड हम सही याद के ले सही था के ना मंगा पर आगे के पर टेबल की वैल्यू के ना कचर तमंग यो सेल इंसर्ट काओ नो मंग आगे के वो मंग से रखे ना इंसर्ट दल तमंग को ले शो लगा दे दो दिस गोर द मूस वाला सेल तक और इतना सो दे दो नंबर दे सेल ما دلتا یو سیل پکار دے زغوڑم چی یو سیل سکما انزرٹ کم سی شو نو التا ما سر دلتا مشتری گورا نو یو ما سر سیل انزرٹ کو لی یو کالم انزرٹ کو لی یو رو انزرٹ کو لی زین چی رو نه انزرٹ کوما صرف سیل انزرٹ کوما سی شو تو چکلا دی باندې کلک کو کما اوس دد چنه به بل سیل را پیدا شي کنه دا تیار بکم خلل شي سی شو کنه نو دلتا کو تا اپشن در کئ چی دا سو شی دا رائټ سایډ ته لار شي یا کم سیټ ته شپ شي شپ ڈاؤن سایډ ته لار شي سمپل خبر ده صحیح ده کدی سی کې بل سیل را پیدا شي نو دا تیار بچر ته دي زه دم چې دا د رائټ سایډ ته لار شي ګوره ورته سو شو ګوره اغال ته لاړې او دې سی کې بل سیل را پیدا شي سیل مې انزر کلیر شو دا په انزر سیل باندې پوي شوې کنټرول سیټ سره مې سکو واپس مې دا جوړ حالت ته راوستو صحیح ده دا کسی مونږ سره ګوره که زه غواړم چې ما ته یو کالم په کار دی که دی باندې کلیک وکړم بیا مونږ سره ګوره کالم شتهرې انټایر څه دی ما سره انټایر رو په کار ده پوره یو رو په کار ده یا یو کالم په کار دی چې زه انزرټ کړم که نه نو هم د دې ځینه هم کولی شم صحیح شو لکه دا ونډو هله په کار زمونږ راځي که نه چې که تاسو ګورئ که تاسو داسې کوئ که نه مطلب پریکټیکلي مونږ تاسو ته ویلی که نه رایټ کلیک مونږ وکړو انزرټ نو دا یو وړوکې ونډو کلا شي که سیل انزرټ کړې نو تیار صرف دې چرته لاړ شي رایټ ټکه شپ मतलब अप डाउन साइड ते सही शो कते चुरो पकड़ दा या कालम पकड़ दा बदे पोए के न पोए ज गोर ज यो रो और कुम चमा ता यो रो बले पकड़ दा न सबोशी गोर दीज के यो रो रा पैदा शो इंजर शो कंट्रोल शीट गाम खत्म को आपको डायरेक्ट बस सिल ले बकार रो पकड़ न तराशा गोर इंजर शीट रो पकड़ दा को कालम पकड़ दे ज ते चमा ता यो कालम पकड़ दा दीज के यो कालम बले पैदा शो چکر تا ته ضرورت راشي دا کالم چې ته کالم انزټ کی یا روز ضرورت را لې بس سیمپل خبره ده کنټرول زړ بیا مې واپس ختم کو صحیح شو په دې طریقې خبر کمانډ کو یې شوی او نیکسټ موږ سره انزټ شیټ شیټ دلته ما سره شیټ نمبر 1 دی 2 دی 3 دی 4 دی 5 اوس دی موږ دې زنم زبل شیټ اغسته شم او زه دې زنم شیټ اغسته شم ټوټل سو شو اوس مې دې ذکر راو نارمل که زخم چې نمبر بدل دبد سي راځي صحیح شو کنه او که زم چې دې ذکر ډایرکټ بل یو شیټ انزټ کوم نو دې ذکر ډایرکټ شیټ انزټ کولای شي دې 1 نه بعد زه ډایرکټ شیټم انزټ کولای شم د دې دوه درمن صحیح شو کله پوه شوې په دې ولني کې اوسم وسنه نشته کنه چې څنګه موږ سره انزټ ته دا سیستم سیم د دې مطلب ډیلیټ هم دی دا به یو سیل راولي یا به یو کالم راولي یا به یو رو راولي دا به د کشانې کار کې خدا به ډیلیټ کړي زه غواړم چې دا کرنټ دې مطلب دې چلو دې موس نمبر دې کې دې سیل دا سیل زه غواړم چې ډیلیټ کړم یو خدای دې نه دا ډیټا ډیلیټ کوول ډیټا نه ډیلیټ کوم دا فور سیل څه کوم پورا سیل ڈیلیٹ کوم کنا لکه اوس کدی نظر ڈیٹا دا ڈیٹا تلری کم کنا ڈیلیٹ و مدد ختم کم نو داسه خو خالی پات شي زم چې داسې ونه شي چې دا سیل مکمل شي ختم شي نو بیا به څه کوم ڈیلیٹ توازن او ڈیلیٹ سیل توازن چې دا تیار سیل ختم شي نو بل ته د لیفټ سایډ نه راشي یا ته د لاندې نه برو خي زم چې څه سو شي د لیفټ سایډ نه دی ته سو شي مطلب د رائټ سایډ نه دی لیفټ راشي شي صحیح ده کنا نو ګوره ورته سبکی د دې خوا دې خورا شپ شو کنه د لیب نه دا سیټ لیب سایټ را شپ شو پوه شو به دې باندې هغه تیار سیل شو ختم شو کنټرول جوړ بیا مې واپس زول حالت را وست ورې پوه شو او دا چې کته وچ نه لاندې دې لاړ شي لاندې باندې کته وچ روک ډیلیټ کول یا کولم ډیلیټ کول ګوره دا ماوس نمبر دا 2 نمبر چې کوم ریکارډ دا ریکارډ زس کوم ډیلیټ کوم نو 2 نمبر ریکارډ سره مو کلم ورکو کنټرول جوړ زه غواړم چې زس کوم دا رو ډیلیټ کوم دا ورا شمه ٹو نمبر رو سے شو ڈیلیٹ رو کنٹرول زیڈ بیا میرا ہوتا او کتا سو غواڑی چی دیزی نا ڈائریک کو کئی گورا ڈیلیٹ رو پکار دا رو ڈیلیٹ کے رو کولے شی او کو کالم پکار دے کالم ڈیلیٹ کولے شی کلیر شی دا
اس کو تبھی چیز اٹ ٹائم ڈیر دمر ریکارڈ ہے دا ٹول ریکارڈ دمر ڈیر ریکارڈ بھیا زلوانی لگا دا ڈیر زیر کارڈ زیر تے دا ٹول دس کوما دا زی ڈیلیٹ کوما نو اس پتہ چیز بھیا یو اور ڈیلیٹ کوما نو بیا خو گرانی کی کنا تب سلیکشن ہو کے گورا دا بر ریکارڈ چکم دے دا ٹول زی ڈیلیٹ کوما نو دا بڑا شی ڈیلیٹ ٹو ڈیلیٹ رو دا ٹول رو گانی بھیا زو ختم شی کلیئر شو دا بڑے پوش وی کنٹرول زیٹ بیا میں ہوس تو سمسرا خودی دوانو کی نشتا نیکسٹ مون سر سے فارمیٹ دے فارمیٹ کے مونگ سرا ہائٹ رو ہائٹ دے دا رو ہائٹ لکا مونگا تا سو گورے کنا دا سا چل تا ستا خیمہ گورا لکا ما دیز ان دا سی ہو لگا کلے زبادی تا سور کما یو بارڈر اور کمی تا ستا لگ سیخ کٹی ہاں دیز کی پیچ کٹ کی خدل تا گورے دا سو دا کولا دیتا اس تخکاری دا کنا دیتا ہوں بارڈر اور کنٹرول ایف ٹو فلم پریویو شو کئی ماتا کنا دی ریکارڈ تا گوری زبا دا لگ شان زوم آؤٹ کما دا مطلب زما ریکارڈ دے کنا دا تا اس تخکاری کنا زوالا مچی دا کم زما سر دا کم ریکارڈ دے کنا چی دا دیزی تر اور رسی گی سوشی پا دی ٹول فیز راشی کنا دیزی تر اور رسی گی نو چی دیز تزر را رسو منو سا چل بکو ما زبا دا دی روگانو سای سکو ما دې سایز بس یو کومه کنه ٹھیک شو چې کوم ما سره دا کالمونه دي دا روګانی د دې روګانو هایټ بس کومه سیوا کومه نو بیا بس کی بیا بلان دی راځي کنه ٹھیک شو نو د روګان رو سایز ته د سیم سیوا کولې شو ګوره رو سایز چې کله سیوا کې کنه دلته دی بلکې د زو خیمه د دې رو سایز د سیوا کومه ګوره دلته براشي د دې رو د بار بودرې کې د دې نه سیوا کیږي هغه که هم د ټیبل کې ډارې کودري دو الله ان د بار د دې نه سیوا کیږي د دې د رو هډینګز ته وراشي او د هډینګ کې باندې د لاین د بار بودرې کې چې کله د لاین د بار بودرې نو دا مونږ سره دا بدل شو پوینټر دا وسه شو بدل شو دا به اوس پریس ونی شو د دې نه هاي ټس کالج ګور ما 32.25 کو ګور دا سم روانې سیوا کیږي کنه چې سم رته سیوا کول غواړي نه یو ته دې نه سیوا کولې شي صحیح شو کنه وعلیکم السلام صحیح دا پدې پوي کنه پوي گئی ٹھیک شو اپ کو زه غواړم چې نا ز سیوا کوم د دې رو هایټ س کوم د دې نه سیوا کوم نو زه نه دلته د دې رو هایټ ز سیوا کوم د دې نه دلته نه مرو هایټ سم نه دې اوس ما سره دا سم نه دې 39 ته زم چې دا 45 سیوا کوم ګور هم سیوا شو د دې نه سیوا کولې شو دې نه سیوا کولې شو پدې پوي شو صحیح شو صحیح ده پوي شو اسان ده ګران دی صحیح ده خود دا مطلب دا ټول ولې استعمال کی دي چې کمانډ وای دی دا پیدا ده کنه وز دا ټول سیوا کول غواړم زم چې ټول یو شانتی راشي کنه نو زه څه چلو کوم سیم بلزل ته راشم کنه لکه اور ګم پلما سره دالې صحیح شو دا ز په پرنټ تاسو ګره پرنټ پیو تاسو شو کوم دا دې دې تر سره ول غواړم صحیح شو نو دا به څه چلو کوم دا به سلیکټ کم داسي دا ټول ٹھیک شو کنه د دې سایز سم نه ما سره وښ چې دې کوم سایز دغه 15 دی دا به 20 کوم نو ټول به یو ځل به ټول 20 کې کنه ګور ورته ټول سی واج به یو ځل باندې پرې پوښ به کنه سمسله شته دي کې د رو یو وی رو هایټم سیوا کولې کومولې شي او کوم سلیکشن وکي هغه رو هایټ څه کولې شي دي نه ویلی ورک سیوا کولې شي اوس دلته ګوري بیا وته ګوري ما به دا سیرو سلیکټ دا دومره روغان غواړم دا درې دا کوم روغان دي د رو هایټ څه وکم وخت چې دراله مرو هایټ ته نو ما سره غویل شو کېدا وس نه شو کېږي ولې نه شو کېږي څنګه کلم وجه نه ده سلیکشن خبر نه ده زبر دي دا دې نه وځوم زبر دلته دا شو کې مې په بل شیټ ته بدل راشم صحیح شو زبر شیټ ته علم ګورم ٹھیک شو دا سیم سلیکشن وکړه دې روګانو هایټ زغړم چې سیوا کوم دلته راځم او دې ګورم ما سره ویلو نشو کې ولې نه ټیبل خبر نه ګورا ځکه نه شو کې کنه چې د یوې رو هایټ سیوا ده یو شانتی نه دی اوس کدی که زه ودرېږم نو ماته کرنټ خی چې د دې هایټ دومره دی کرنټ هاي راته د دې رو هاي راته خی چې دومره هایټ دی کدی که ودرېږم د دې هایټ راته خی چې دا دومره دی نو اوس ته کم ده ته کم مخه ده خود وانه سلی کړی امر کنفیوز دی چې ته کم مخه ده دا ته خو هم ګدا ته خو ما خو بدل لیکنه نو زیرو بالکل خالی ده ته خی پوه شو بری وانی سی شو اوس کدل ته دا بدل بدل دی کنه دوانو نو بیا ته تیز نه تاسو کولای شی به ته ویلو ډیسایډ کولای شی صحیح ده پرې پوه شوې نیکسٹ دے کسی دی مونگ سرا نیکسٹ مونگ سرا دے اٹو فیٹ رو ہائٹ
بیا ته دسی کولای شي صحیح ده کنه لکه ورستانه د رو هایټ چکم دی هغه ګډوډ شو ځنه غټه ځنه وړکه هغه ترتیب هم نه ګډوډ شو چې د نارمل سایز کم دی اوس نارمل څومره هایټ دی نو سلیکشن مې وکړ کنه دومره روګانو مې سلیکلی او دلته راغلی نه مې سکو 8 فټ کو هایټ یې څه شو خپل اټومیټک نارمل راته لاړ صحیح شو داسې ته دې کې وغواړی کنه دلته هم ته غواړی چې دا ټول څه شي یو شان دي شي 8 فټ باور کې دا به خپل زوړه درته واپس ورسي په دې پوه شوې په دې درې دوو کې خو څه مسله نشته کنه دغه چې موږ سره کالم کالم منټم دی که ته د دې کالم سایز سیوا کول غواړې کنه لکه سپوز دا کالم نه مسله زه غواړم د دې کالم د دې ځینم که د دې هایټ ویټ سیوا کومه د کالم نو د هیډنګ ته به راځم کنه هیډنګ کې به په دې لاین ودرېږم ګوره سیوا کولی شم داسې کولی شم کنه صحیح شو او که ته زه غواړم چې نه په یو ځل باندې د ټولو کالمونو سایز څه کړم غټ کړم نو بیا به څه کړم داسې به دا سلیکټ کړم ټول او دلته به راشم ګوره د دې کالم ویټ څومره دی اوس موږ سره اوس دلته هم ځکه نه شو کوي ما سره چې ما سره دا ټول یو شانتي نه دي صحیح شو کنه که زه دلته بل شیټ کې لاړ شم او زه بل شیټ کې دا ټول سلیکټ کړم نو بیا به دې ویټ ماته ښایي ګوره چې دومره دی 8.43 دی کنه خو هلته راته ځکه نه ښودو کنه چې څه وما سره ټول یو شانتي نه و زه غواړم د دې دا ویټ سیوا کړم ګوره کلمونه دي کنه د دې ویټ سیوا کوم یو یو سیوا کولی شم او د ټولو سیوا کوم دلته پکس ویلی ورکوم څومره ویلی ورکوم چلو ما 15 ورکړه ګوره د ټول به 15 شي څه مسله نشته ته دې پوه شوې ښه کالم ویټ باندې پوه شوې کنه نیکس موږ سره 8 فټ کالم ویټ دی سیمپل خبره ده چې دی وسنګ 8 هایټ په فټ کاو دا سې کالمونو ویټ بس کوي اټومیټک فټ کوي ګوره دا کالمونو زنه کالمونو سایز غټ دی او د زنه نارمل خو څه دا سې لیکنه خو دې کالمونو ته ورته سایز سره غټ شوی دی نو دل درازو مې څه کو سیوا کوي نه ټک کوي کنه خاصه کنه ټک کوي ګوره په دې کې سویلیو نشته کنه دا سو پکسل کې دا موږ سره ایڈوانټیج ده ګوره زه د لیکم سیریل نمبر او د لیکم نیم د لیکم فوس ټیک شو کنه او د لیکم چلو سیلری لیکم صحیح ده ګوره نیم کې ما سیریل نمبر 1 ورکو ټیک شو او نیم کې مطلب وګ دوم لیکو وز ګوره دین نوم دی خو لاړه کنه په دې لاین راشه وعلیکم السلام دا هیډنګ تاسو ته وایم دا موږ سره هیډنګ دی کنه دا دې نه موږ سیوا کولی شو چې دا سیوا کو کمی کو کولی شو کنه خو دا دې لاین دا بر ډبل کلیک وکا نو دا اٹومیټک جسم ردی ته ضرورت یې کنه قسم را کې ټیکس راځي هغه اٹومیټک پرې کې ایڈجسٹ شي صحیح شو سیټینګ برابر شي نو اوس وختي موږ سره دې کې سو لکه وختي ما سره دې کې څه ډیټا نه و اوس ما دې کې ډیټا راوسته د کلمونو سایزونه مختلف چینج لو ګور ځنه غټ ځنه واړې اوس مې کلیکل وکړ کنه اوس دلته رانه مده دې 8 فټ کو مکالمه صحیح شو سره ګور پوهنی شو بری بانی چې څومره دی کې ټیکس دی کنه دغه ټیکس مطابق بس کیږي پټ کیږي وا کم کالم کې ټیکس دی وای نو هغه غټ راځي کم کې کم هغه کم راځي پوهې شو بری او دا تاسو کسٹم دې نه یو هم کولای شي ګورو لکه دې کې سیل لیکل غوېلو سی والی کم ګورو اوس دې کې نه راځي کنه په دې بڑا ول کلیک وکړو ګورو دا د سیم کې کلیئر شو دا پدې پوه شو کنه نیکسټ موږ سره ډیفالت ویلیو دا ٹھیک شو کنه ډیفالت ویلیو مطلب دا چې اوس د وړو مچ د کالمونو کم زور نارمل حالت دی د دې نه خو 8 فټ چې کم دی 8 فټ کالمټ کو داسې کوي چې څومره ټیکس پکې دی کنه دا غا ټیکس مطابق کې جوړې ځنې کالمونو غټ را شو ځنې واړه راشي اوس د غوړم دې کالمون ته تاسو ګورې کنه دا ځن ځنې غټي ځنې واړې یې سایز متن مل زوس دا ګورم چې د دې نارمل سایز سره دی کالم چې دا زبې تخبل زوړ حالت تر اولم وایي به دې باندې اوس ما ته خو هغه سایز نه دی معلوم کنه زه به دلته راشم یو ځکه کلیک وکم دلته راشم چې ډیفالت ویلیو ما سره څه ده د دې چې کوم خپل ویلیو ده کنه د کالم ویټ چې کوم دی هغه نارمل څومره دی نو دې ما ته خو چې نارمل څومره دی 8.43 دی اوس به راشم زه د غواړم چې دا کالمونه ټول یو شان دي کوم د زوړ حالت ته ورسوم وایي کنه دا به سلیک کوم دلته راشم کالم ویټ ته څومره باور کوم 8.43 او دا به اوکې کوم ټول به په زوړ حالت ته واپس پوه شو کنه وایي سم سره شته پکې نیکسټ موږ سره سره په دې کوم سم سره نشته کنه نیکسټ موږ سره هایټ اینڈ ان هایټ صحیح ده زدل درازم کنه
دلته ګوره ما سره ریکارډ نمبر 2 چې کم دی زه غواړم چې دا ریکارډ زه هایډ کم چې چاته ښکار نه شي دا ټوله رو بلکې زه غواړم چې هایډ کم زه دې کې ودرېدم او دلته رانم هایډ ته دا رو سو کوم هایډ کوم ګوره اوس دې کې رو نمبر 2 ریکارډ شته دې کې خو مطلب ته به داسې ولیکي زه چې 2 مې پکې ځان ولیکو داسې خو هغه ریکارډ چاته خو پته نه لګي چې دې کې وروسه ده چاته پته لګي دا سیو ونو پنځو غانې ریکارډ ځنی ریکارډ دته وی چې دا سیکرټي کنه چاته پته ونه لګي داس کیس ریکارډ یا زما سیلری دا وغیرہ چې کیس زونه دي چاته پته ونه لګي هغه ته داسې هټ کولای شي چاته پته هم نه لګي وځي چاته پته لګي نه لګي صحیح ده پرې پوه شوې دا سیک ما سره زم چې دا یونټ پرایس چې کم دی چې دا چاته ښکار نه شي دا کالم ز ټول سکوم هایټ کوم زه بند راشم هایټ او هایټ کالم ګوره هغه کالم چاته ښکاری نخکاری صحیح شو اوس کو کالم واپس ان هایډ کول غواړم دا بس سلیکټ کما دلته وراشم هایډ ان ان هایډ او ان هایډ کالم کالم واپس راځي کورو ان هایډ کول غواړم صحیح شو دا بس سلیکشن مو کما او دلته وراشم هایډ ان ان هایډ ان هایډ کورو واپس را لو ور دو پګې دوش پوه شو به دی باندې صحیح ده کنه نیکسٹ مونږ سره دغه اوسه مسله نه کړه غواړی چې دا ټول شیټ شیټ نمبر 2 ته ګوره دا شیټ نمبر 2 زو هایټ کوم وګوره 2 نمبر شیټ دی کیشته ټول شیټ می هایټ کو واپس یې غواړی چې را پیدا کړي نو دا ولا شي هایټ ان ان هایټ او ان هایډ شیټ بیا را پیدا شي کوم یو شیټ ان هایټ کول 2 نمبر بیا را پیدا شي دا یې پوه شوې نیکسٹ مونږ سره رینیم شیټ لکه دې شیټ ار یو شیټ د خپل نوم ورکو شیټ نمبر 1 شیټ نمبر 2 دی لکه ته مطلب پورا دا جوړه کنه چې دا منتلی ریکارډز سره چې دا جمع ریکارډ دی دا فبروري یا دوي چې دا سٹاپ نغدې مونږ سره صحیح شو کنه یا دا مطلب د سټوډنټس د دې کلاس ریکارډ دی دا د کلاس د دې ته نوم یو د چل یو پایل یو پاره کې ار یو کلاس بیل بیل ریکارډ دی نو دې ته نوم هم لیکلای شي صحیح ده کنه چې به درته پته لګي نو دې دې نوم کولای شي چې دا رینیم کې رائټ کلیک وکړو رینیم لکه زه دې ته نوم ورکوم چې دا ما سره ټیچر سیلری هغه دې موږ سره صحیح شو سټېټمنټ صحیح شو اوس دا دې دې لږ نوم دې دې نوم ورکول شم او دا دې نوم ورکول شم دا دې رینیم نوم ته ورکول کلیر شو دا نیکسٹ موږ سره مو ار کافی ته غواړی چې دا یو ځینې بل څه کافی کې یا ممکن د سیم کولای شي ګوره دا شیټ را لمه دا دل تر وړم ګوره دا کر چې نمبر شیټ ته کنه ګوره دلته مې راوړو چې مې دل تر وړو او دې جنم کولای شي دلته مې راوړو یا دا شیټ کافی کې نو دا کافی کولای شي ګوره کم زیته کافی کې ګوره مو کې مو کولای شي او کریټ او کافی کافی مته غسته شي کلیر شو دا پدې پوه شوې سمسره نشته دې کې بل موږ سره ټیپ کلر دا یو ټیپ یو بٹن نه کړه تاسو ښکاری بٹن دې کنه کته وای چې دې ته یو کلر ورکم نو دې ته کلر دې نه مور کولای شي ټیپ کلر ریډ کلر وکم ګور ښکاری تاسو ته کنه دې ته مې دا کلر ورکم ګور ار یو بٹن د خپل خپل کلر ولې صحیح شو او دې دې نه مور کولای شي چې دې ته کلر ولې ٹھیک شو نیکسټ دې کې موږ سره سره پروټیکټ شیټ دې موږ سره زوالا مچ دا شیټ زسه کما پروټیکټ کما ایم اس ورډ کما غوړو کنه چې دې کې څوک څو کې چینجینګ ونه کې نو دلته راځو دلته کلیک کو او پروټیکټ شیټ سر کې سم چینجینګ وکي څوک ونه کې نو ته دا دې نه وخایا ته ته الهو کا چې دا کار دې پکې څوک کې صحیح شو فارمیټ سیل کالم دې پکې انزټ کړو دا ته ته دې نه دا کولې شي دا کار دې پکې وګي صحیح شو نو به دې نه څوک زه ته پاسورډ کوم ڈبل 1 او اوکے میکو بیا می سوور کو ڈبل 1 او اوکے میکو اوس پری شیٹ کې پسوک چې ڈیلیشن یا سکول شي دا پروټیکټ شو کا ګوره زه غواړم دې نه سي ڈیلیټ کوم نه دې ڈیلیټ کې سب کلیئر کې وام بګنه کې دا ټو شیټ څه شو پروټیکټ شو صحیح دا واپس ترا لې بیا پکې تخپل کار کې دلته ورا شي او دې نو ان پروټیکټ دې کلیک وکې خپل پاسورډ باور کې دا وتا ته سي کولا وشي پوه شي بده وني نیکسټ بده کې موږ سره یو دې چې لاک سیل صحیح ده کنه اوس دا چیک آن دی تاسو به نارملی پریکټس کوئ به دیوانی خدا به کار نه کوي لکه تاسو به داسې کې چې زه بسل لا کوم دلته خدا لره کې کولر نه کینو سب تاسو ته بس چنج ډیفرنت نه محسوسېږي صحیح ده دا ځان نه پورا غره دا نه نه سب بل ورځ بداو کو
ٹھیک شو کنه دا تاسو ته په یوټیوب باندې شیزونه کې ویډیو مده درته ملایږي سپیسیفک سیل مونږ غواړو وخت خو مونږ ټول شیټ لاګو کنه زه شیټ نه غواړم زه یو سپیسیفک سیل لګا دا زما ایریا ده دیکي زغونه مې صرف دا سیل چې کوم دي دا لا کم پدې کې څوک چینج نشي کولای باقي په ټول ایکسل شیټ کې څه کولای شي انټری وقتی خوب مونږ سره ټول شیټ لاګي دو کنه وز به شیټ نه لاګيږي دا سپیسیفک سیل وز څه کوم ڈبل اکوم خدا دی خپل میتھڈ ڈے کنه د سینې غور ال ایڈی دا چیک کولر کیو کنی لګل لری دې سب کار نه کینا سچن نه خونه مسی کی داسته کنه صحیح دا په بل ورځو کو چې څنګه مونږ سپیسیفک سیل لا کوم دا به دی باندې کو ٹھیک شو پوه شو به دی باندې سبا بعد او کوخه بس ته دا پوه شو به کنه